دشبی داستان. د لوی متعال ذات په سپېڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو قدرمنو اوریدونکو سلام، ستړي مشي او شپه مو په خیر. د دې یو بیا ز سلمي ورور د شپې داستان خبرونو په لړ کې د کوچي ملا په زړه پورې ناول له څلورمې برخې سره ستاسو په درانه چوپړ کې یم. هیله ده د داستان د تیرو برخو ملتیا مو کړی وي او د نن شپې داستان تر پایه هم را سره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه هم را پیلوو. ملکی بد آوازه شوی وی د معارف په مدیریت کې له مدیر پرته مفتشان، مامورین او ځینې استادان ورباندې بدګمانه ول. په ولسوالۍ کې له ولسواله تر کاتب ټولو ته مشکوک سړی ښکارېده. په شاوخوا کلیو کې هم چا ښه خوله نه ترې وهله. په خپل کلي کې یوازې حاجي صاحب لا په کوټه ولاړ و. نورو ټولو به ویل ملا نه امامت ته اړ و، نه معلمۍ یا دارچی مځکې ته. دلته یې معلمي نیولې او هلته یې د مځکې او باغدارۍ پلمه جوړه کړې. په دغو پلمو یې د چاردرې، کندوز، امام صاحب او ارچې تر منځ کڼای جار کړی دی. خو خدای ښه پوهیږي چې څه شی به د چا لپاره ووي. یوه نیم به ملا صاحب د خلکو له دغو اندېښنو خبر هم کړ. ملا صاحب به په سړه سینه ورته وویل، خدای ته معلومه ده چې زه څوک یم، څه غواړم او څه مجبوریتونه لرم. د یوه مؤمن په هکله بدګماني حرامه ده. نور به یې څه نه ویل. دې ساده ځواب به د هغوی اشتباه نوره هم قوي کړه. یوه ورځ نظر حاجي صاحب ته وویل، په ملا عزیز الدین پسې کلیوال ډېرې خبرې کوي، خدای شته زما زړه یې هم نه مني. که څه پکې نه وای خلکو به ولې ورپسې ویل؟ خو څه ورپسې وایي؟ وایي چې ملا صاحب په پوست پاک نه دی، داسې ښکاري چې پیرنګی وي. کړه وړه، ژبه، خوی او ناسته ولاړه یې بل شان دي. ورور یې له رنګه تور بخون، د تورو سترګو او تورو ویښتانو خاوند دی. دی سور او سپین، د شنو سترګو او سرو ویښتو څښتن دی. همداسې خویونه او غږېدا هم در واخله. نو دا به سړی څنګه ومني چې د یوه پلار او یوې مور اولاد دی وي؟ ګوره والکه، هغه دې نه دي اورېدلی چې وایي د مور نس بوختې بوختې دی. حاجي صاحب، دا بوختې لا څه دي؟ دغه وي چې د یوه مور او یوې پلار اولاد به وي، خو هیڅ به سره ورته نه وي. که اولاد خامخا مور او پلار ته ورته کېدی، ټول بني ادمان د یوه بابا اولاد یو، اوس به مو څنګه سره پیژندل؟ بله خبره لا دا ده چې وایي پلانکی د پلانکي پر مخ ژوندی شوی دی. ممکن کله چې ماشوم د مور په ګیډه کې سا مومي یا شکل مومي، هغه وخت یې د مور سترګې په چا ولګیږي. ډېره برخه کړه وړه یې هغه ته ورته کېږي. لکه د اکاس کامره چې عکس اخیستلو ته چمتو کړی شوی وي، په هغه وخت کې که هر چا یا هر شي ته برابره شوه د هغه عکس اخلي. دا یوه پیچلې علمي مسله ده چې نه یې زه شرحه کولی شم او نه ته ورباندې پوهیږي چې ولې دوه سکني ورونه دومره یو له بله مختلف پیدا کیږي او غبرګولي بیا وګوره څومره سره ورته وي. پیژندل یې هم حتی ګران وي. دا د خدای تعالی حکمت دی، دومره بدګماني ښه نه ده. حاجي صاحب ته ښه وایي، خدای مو دې نه ورباندې نیسي. خو ځینې نورې خبرې هم شته چې سړي ته شک وراچوي. لکه دا چې دوی ته ګورو، بس دا دوه سکنۍ ورونه دي، بل نږدې سکنۍ نه لري. په دوی کې باید ډېر لورینه وای، یو په بل ډېر خوږېدی، ډېر سره ګران وای. خو د ملالا یو څه زړه ورګړېږي، د شرف الدین په اویا رګ یو رګ هم نه ورګړېږي، وینه یې جوش نه ورسره خوري. خلک وایي چې ملا پرنګی دی او په ده پورې یې لاس نیولی دی. ملا پل غلطوي او هغه بل یې مرستې ته اړ دی، که نه ورورې مرورې نشته. ګوره نظر ګله، شرف الدین ماته بې حصه او بې مینې بني آدم ښکاري. ګومان کوي کعبه مړ شي، پوستینې پرده هم جوړ دی. ځان ته نه ګوري چې کوم یې کمال، کوم یې سړیتوب، کوم یې عمل دی چې څوک د سړي په سترګه ورته وګوري. اوس هم لکه کورغ د غنمو لرې یو به ورسیږي. که د ملا سترګې پټې شوې، باور نه کوم چې څوک یې په کلي کې هم پرېږدي. نظر چې د حاجي په نظر پوه شو، ویې ویل، موږ نو په دومره خبرو نه پوهیږو، د خلکو خبره مې کوله. که نه زما ورسره څه پاتې دي؟ که مسلمان وي که پرنګی،
هر څوک به خپل ځواب په خپله وایي. ګوره لکه وایي، ډېرې خولې ډېرې خبرې. خلک چې بیکاره شي له بیکارۍ د بل عیبونه لټوي یا هم عیبونه ورباندې تپي. هوښیارانو دا هم ویلي دي چې له بیکاره خدای بیزاره دی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایلی دي چې د بیکاره سړي دماغ د شیطان کور دی. تر دې پخه خبره نشته. بیکاري سړی د بدعملۍ، بدنیتۍ او بدګویۍ لوري ته ورپورې وهي. بیکاره بني آدم ته نه ښه اخلاق پاتېږي او نه یې مذهبي پابندیو ته پام وي. هر څه چې کوي د شیطان په لمسه یې کوي، ځکه چې دماغ یې د شیطان کور وي. که د نور شرارت میړه نه و، نو بدګماني او بدګویي خو اسانه چارې دي. هر سړی به ورته مشکوک او په سلو عیبونو پټ ښکارېږي، په هر چا پسې به غږېږي او هر څوک به په نه کړیو جرمونو محاکمه کوي. چې له بده مرغه موږ اکثره بیکاره یو، ځکه خو په موږ کې د بد اخلاقۍ او بددلۍ رنځونه مخ په زیاتېدو دي. د بیکاره ولس خبرې په سلو کې یوه هم د منلو نه وي. ملا صاحب چې د حمل په میاشت کې هر کله فرصت وموند، د حاجي صاحب د بادامو په باغ کې به یې چکر واهه. د بادامو ګلانو ته به یې کتل او د ګلانو له رنګ او بیې څخه به یې خوند اخیست. تر ګلپوشه ونو لاندې به ناسته ولاړه داسې ورته ښکارېده لکه پر کوم قهرمان چې خلک ګلونه شیندي. من غوښه به یې اخیسته، ځکه چې ده هم بادام ایښي وو. په تمه و چې که ژوند ورسره نامردي ونه کړي، درې څلور کاله وروسته به یې پر سر د خپلو ونو ګلان زانګي او د خپل باغ تنکۍ څانګې به ورباندې ګلونه شیندي. ملا ته حاجي صاحب څو سوه د بادامو نیالګي ورکړې وو او ده هم یخي وو. چې هر کله به ورغی، هر نیال به یې په دقت تر نظر تیر کړ چې وچوی نه وي، مال نه وي خوړلی او یا ماشومانو نه وي ژوبل کړی. ملا صاحب د خپلو ارمانونو ترسره کیدلو ته لحظه په لحظه نږدې کېده. بادام یې لګېدلې، رشقه یې بوټېدلې وه او د تالاب کار یې هم تمام شوی وو. بس د کور د چمبر را ګرځول او درې څلور خونې جوړول پکې پاتې وو. په تمه و چې ژر د خپل کور او خپل مستقل ژوند خاوند شي. په خپله مځکه به را ګرځي، د خپلو ونو پالنه او پوجي به کوي. او څومره به بختور وي چې نه په شوبو را ګرځي، نه د امیرانو خوشامندي کوي او نه هم د ولس ارغندې تیرغندې اوري. فکر به یې کاوه چې له خیره سره د سږ کال حاصلات ورټول کړي. امید دی چې دومره څه ورپاتې شي چې ووړ چمبر او پکې درې څلور کوټې د ځان او شرف الدین لپاره جوړې کړي. بیا به ورکړه کیږي او ټول طاقت به مځکې او باغونو ته وقف کوي. معلمې به یې په پاچاهي بدله شي. خو شرف الدین په بلخ رسپور وو. ورځ په ورځ یې ذهن له ملا صاحب څخه فاصله نیوله، وربوز یې ورڅخه کږېده. خبره یې دې حتی ورسوله چې کله به د جومات امام نه وو او ملا صاحب به مخته شو، ده به ورپسې اقتدا نه کوله، چې دې عمل به یې د خلکو شکونه بیا په پښو ودرول. سره ویل به یې که ملا په رښتیا پیرنګی نه وي، شرف الدین ولې ورپسې لمونځ نه کوي؟ په ملا پسې دا ډنډوره هم له کلي ووتله، په سیمه کې خوره شوه. ځینو ملا صاحبانو او معلمانو هم ورسره غبرګې کړې. حسین خان بیا ولسوال ته راپور ورکړ. ولسوال که څه هم په هوایی خبرو پسې نه ګرځېده، د مستندو دلایلو په لټه کې و، خو مسلسلو اطلاعاتو دې ته اړ ایست چې یوه ورځ له ملا سره وګوري او په ډانګ پیلې خبرې ورسره وکړي. په دغو ورځو کې ملا صاحب د ښوونځي د کارونو په سلسله کې ورغی. ولسوال لاندې و باندې ورته وکتل، بیا یې ورته وویل: رښتیا خبره دا ده چې ماته هم افغان نه ښکاري، د خلکو خبرې بې څه نه دي. ولې خلک مې څه ګڼي؟ خلک دې پیرنګۍ یا انګلیس ګڼي، خو ته یې نه منې که څرنګه؟ ما درته وویل چې ماته هم افغان نه ښکاري. دا یوازې په خوله وایست که مو زړه هم دا منلي چې زه انګریز یم. اوس به زه نه وم درته ولاړ، بلکې ته به مې په خدمت کې ولاړ وې. ولسوال په دې خبره تاو را تاو شو. څه شېبه یې فکر وکړ او بیا یې ورته وویل: ښه وایې، حقیقت هم داسې دی. په رښتیا که ته انګلیس وای، اوس به دې احترام کېده. یو انګلیس څه مجبوریت لري چې دومره ستونزو ته ځان ورکړي؟ زموږ نور نو څه پټ دي چې د دوی جاسوس راشي؟ مهرباني وکړه کینه. ملا صاحب کیناست،
ولسوال بخنه تری وغخته. ولسوال کار ور خلاص کړ. ملا صاحب رخصت وغخت او ولسوال ورته وویل: ملا صاحب کله کله راځه چې سره کینو. چې ملا صاحب ووت ولسوال بیا فکرونو په مخه کړ. ځان ورته ګرم ښکار شو چې بی دلیل یې ملا صاحب ته ویلی و چې ما ته هم افغان نه ښکاري. بیا یې د ملا صاحب ځواب ورپه زړه شو: که دې زړه دا منلی چې زه پیرنګی یم، اوس به زه نه وم درته ولاړ، بلکې ته به زما خدمت کوې. فکر یې وکړ چې د یوه مشکوک ملا دا ځواب یوه برحاله ولسوال ته د یوه افغان ځواب نه دی. یو محکوم افغان چې دا یې منلی چې د دوو ورځو حاکم د سلو کلونو کور ورانولی شي، کله داسې خبره کوي؟ دا خبره د اروپایي ذهنیت زیږنده ده. بله دا یو پښتون چې بیا ملا هم وي، په داسې تور ډیر ژر سره اوړي. حال دا چې دی ډیر بې تفاوت او په خپلو اعصابو مسلط راته ولاړ و، او داسې په تکیه غږېده لکه چې هیڅ تور نه وي ورباندې لګېدلی. په هر حال سړی مهم سړی دی، باید څار ورپسې وشي، خو په حوصله باید تعقیب شي چې څه کوي او اصلي هدف یې څه دی. ملا صاحب د لارې ښه شوی نه و. د ولسوال شک یې د خطر زنګ وباله. فکر یې وکړ که پیسې ترې ټولوي، د هغه شکونه به یې نور هم زیات کړي وي. که ډیر ورځي او هغه هم بې ضرورته، خپله د شک موجب دی. بهتره به دا وي چې د ښوونځي په امورو کې څه ابتکاراتو ته لاس واچوي، او په هره مسله کې د ولسوال نظر اخیستلو په پلمه ژر ژر ورسره وګوري. په بیا بیا له هغه سره کېناسته یې ګوندې شکونه رفع کړي. ملا درې څلور ورځې وروسته په یوه پلمه ورغی. ولسوال ورسره ډیره ښه وزه وکړه. ورته یې وویل: ملا صاحب، موږ داسې منورو ملا صاحبانو ته ډیر ضرورت لرو. هیله کوم چې لږ تر لږه په اونۍ کې یو ځل راشئ چې له افکارو دې استفاده وکړو. ولسوال صاحب، ستاسو حسن نظر دی. د یوه کوچي ملا به افکار څه وي او څه به یې نظریات وي. زما په خپله ډیر زړه غواړي چې ستاسو له هدایاتو ډیر مستفید شم، خو چې ستا لږ وخت او ډیرو کارونو ته ګورم، په زړه تیږه کېدم او ډیر مونه مزاحم کېږم. خیر، که هر څومره کار ولرم، ستاسو سره د لیدو وخت پیدا کولی شم. ولسوال له ځان سره یوه د یاداښت کتابچه ګرځوله چې په هغه کې به یې د ملا صاحب د خبرو مهم ټکي لیکل. په دې توګه یې د یو دوامدار پټ تحقیق تاداو کېښود، په هیله و چې آخر ګوندې هدف ته ورسیږي. ملا صاحب هم د ولسوال له ناڅاپي ښې رویې په زړه خوړلې وه. دا یې وپتیله چې باید له خولې سره پام وکړي او خپل حرکات کنټرول وساتي. د دوو استادانو مقابله وه. که ولسوال تعلیم یافته و، ملا صاحب هم ګیرباد ته نه وسپینه کړي. ډیر هیوادونه یې تر پښو لاندې کړي وو او ډیرې سړې تودې لیدلې وې. ولسوال د خپل تحقیق تکمیل ته تږی و. په پلمه به یې ور وغوښت او ډیر وخت به یې په اضافي خبرو ورسره تیراوه. د ډیرو مرکو او ډیرو لیدو کدو په نتیجه کې د ملا صاحب له برسیرن ژوند او ژواک څخه خبر شوی و. پوهېده چې ملا صاحب څو لوڼې لري، څو ورېرونه لري او ورور یې څه کار کوي، یا د ملا صاحب په مځکه سیخ کال څه کرل شوي دي. دغه شان حاجي صاحب ورسره څه مرسته کوي، اوس څو تنه شاګردان لري او داسې نور. خو د مطلب ټکی په لاس نه و ورغلی چې هر وخت به یې یادښتونه له سره لوستل او بیا به یې فکر ورباندې ستړی کړ. د ملا صاحب هویت به لا هغه شان په تور تم کې نغښتی و. شکونه یې نه ورکېدل او نه هم په یقین بدلېدل. ولسوال د پکتیا ولایت د یوې لویې کورنۍ غړی او د حقوقو لیسانس و. د مختلفو قومونو جرګې، مرکې او ناسته ولاړه یې لیدلې وه. د پښتنو د ډیرو ولسونو له دود، دستور او لهجو سره اشنا و. خو ملا ورته په هیڅ چوکاټ کې برابر نه ښکارېده. یوازې پوه یې کوچانی و، نور یې هیڅ کوچانو ته ورته نه و. د لهجې بدلون او نور اوضاع او حرکات به یې په دې عمل کړل چې ډېر عمر یې په بهرنیو هیوادونو کې تیر کړی او له خپلو خلکو لرې پاتې شوی، د پردو اثرات ورباندې پاتې شوي. هغه یو عمر قبول کړي اثرات به اوس په سپینه ږیره نشي لرې کولی، خو چې سوړ مزاج او قوي اعصاب به یې ورپه یاد شول، بیا به ورته بل څوک ښکارېده. آخر یې دا غوره وګڼله چې لیدکاته ورسره د رسمیاتو له چوکاټه وباسي.
د میز له شا صحبت که هر څومره دوستانه وي د دوی په منځ کې فاصله ساتي. باید کور ته یې راوبولي چې هلته نه مزاحم وي او نه دی دا احساس وکړي چې ولسوال ته مخامخ ناست دی. هغه و چې بله ورځ تر غرمې انتظار کړ. غرمه یې له ځان سره ډوډۍ ته بوت. له هغه وروسته به چې هر کله ملا صاحب ورغی د غرمې ډوډۍ به یې ورباندې خوړله. له هرې خوا به یې ورغږاوه. داسې به یې ورښووله چې ګینې د هندوستان معلوماتو ته تږی دی. داسې به یې ښووله چې ګینې د هندوستان معلوماتو ته تږی دی. ملا صاحب به هم د هغې خوا کیسې ډېرې په خوند ورته کولې. د هند او برما له دودونو، دستورونو او مختلفو عقایدو به ورته غږېده. په هند کې به یې د مسلمانانو د بدې ورځې حال وایه. خو په ورته وخت کې به یې د اقبال، مولانا آزاد او سرسید احمد خان په څنګ کې د ګاندي او نهرو لیاقت، قربانی او پیرزوینې هم نه هیرولې. خصوصا د ګاندي شخصیت یې ډېر ستایه. ولسوال به چې دا خبرې تحلیل کړي بیا به په دوه کې ورک شو چې له یوې خوا ملا صاحب راته د هند مسلمانانو بده ورځ ژاړي او له بلې خوا د مسلمان مشرانو په څنګ کې د هندو لیډرانو ستاینه هم کوي. که په هندو مسلمانو واقعا بده ورځ راغلی وي باید د یو مسلمان په صفت له ده انګیرل شوی وای. حتما ملا د هندوانو د تبلیغاتو تر اثر لاندې راغلی. اشتباه به یې څه قدرې رفع شوه خو چې دې ته به یې پام واوښت چې دا درست مشران چې دی یې ستایي د پرنګي دښمنان او د برازمګۍ د ازادۍ مخکښان وو. نو که دی پرنګۍ وای اقلا هغوی خو به یې نه ستایل او په دې ډول به یې پر خپل شکمن زړه شک پیدا شو. خو ژر به یې دا خبره هم د ملا صاحب د ځیرکۍ نښه وبلله او له ځان سره به یې وویل اوس چې هند او پاکستان آزاد شوي که د هندو پاک د ازادۍ د لارې علمبرداران وستایل شي انګریز ته څه تاوان لري؟ که وغندل شي هم د برتانیې به پکې څه ګټه وي؟ بلکې ستایل یې د یوه انګریز لخوا د هغوی حقبینی ثابتوي. ملا صاحب هم له ولسوال سره ډېرو مرکو دې نتیجې ته رسولی و چې د ولسوال شک لا نه دی ختلی. خو دې خبرې تسلي ورکوله چې ولسوال د یوه لوی کاله غړی او ورسره یو دیموکرات سړی دی. ژر خبره له ګنډلو نه باسي نو کوم فوري خطر نه دی ورته متوجه. چې عام ولس د ملا صاحب ارتباطات له ولسوال سره ولیدل او په دې هم خبر شول چې اکثره ډوډۍ هم له ولسوال سره خوري د ملا صاحب له مخالفته یې لاسونه واخیستل. هر ځای به یې احترام کیده. ولسوال په دغه سلسله کې یو مازدیګر د حاجي صاحب کره ورغی. له یوې خوا او له بلې خوا سره وغږېدل. د ورورو خبره راوسته او په ملا یې رسمه کړه. لومړی یې د ملا صاحب د فعالیت او علمیت تعریفونه وکړل. بیا یې سوکه ور وزنګوله. حاجي صاحب، ملا صاحب خو له تاسو سره ډېر وخت تیر کړ. تاسو ته به تر نورو ښه معلوم وي چې دی اصلا د کوم ځای او څه وړ سړی دی. له نورو خلکو خو ډېرې ګډې وړې اورم. څوک یې د پاکستان جاسوس ګڼي او څوک یې د برټانیې جاسوس بولي. ځینې لا وایي چې په خټه پیرنګی دی. زه یې هم چې رنګ کړه وړه خو یې خصلت او ژبې ته ګورم زړه مې راته وایي چې ممکن دا اوازې دومره بې څه نه وي. خو تر اوسه مې شک په یقین نه دی بدل شوی. دا بله تاسو واورو چې تاسو ته څه وړ ښکاري. ولسوال صاحب، خلک دی وویل خلک په دوو برخو ویشلی شو. یوه ډله یې نسبتا عالمان په خبره پوه خولور او له ځانه راضي خو په عین حال کې بیکاره خلک دي. د دوی خولې د خدای نغارې نه بلکې د شیطان سورڼې دي چې همیشه بدې اوازې خپروي او د خلکو د تحریکولو او د رقیبانو له سپکولو او ځورولو خوند اخلي. بله ډله یې چې د ولس اکثریت دې کارونه لري خو عقلونه نه لري. د دوی په مغز کې هیڅ خبره په اسانۍ ځای نه مومي. چې ویې نیو بیا یې ترې ایستل ناشونی کار دی. ډېرې ستونزې او ډېر دقت غواړي. د ملا په حق کې یوازې لومړۍ ډلې ظلم کړی دی او دویمه ډله خو مې وویل چې معذوره ده. که نه ملا پښتون مسلمان او ورسره یوه اندازه عالم هم دی. د غزنی په شلګر کې یې مینه معلومه ده. ورور یې ورسره دی او له تربرونو او کلیوالو سره یې په هرچی کې مځکه نیولې ده. د مځکې په آبادولو توخت دی. دا چې خوی بوی کړه وړه او لهجه یې بدله ده. زمان مکان او شرایط هر څوک بدلوي. څوک لږ او څوک ډیر. مثلا دا اوس ستاسو ژبه، لباس او ځینې عادتونه کله د پکتیا د اوسیدونکو په شان دي. ښاري ژوند، تعلیم
او رسمي وظیفه بدل کړی است؟ ولا سوال وویل. زه هم دغسې فکر کوم، هسې مې د خلکو خبره درته کوله. هیله کوم چې ملا صاحب ته دغه خبره ونه کړئ. ملا صاحب ښه سړی دی، خوابدی بشي، خو زه یې خوابدی نه غواړم. شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان څلورمه برخه هم همدومره وه او په همدې ځای رانغاړو. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلمې ورور د نوموړي داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. دشبه داستان.